السلام علیکم سټوډنټس حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زموږ دی اپ تھرست اینڈ بیانسی. موږ به وایو چې د اپ تھرست یا بیانسی وایي ساته نو دې دپاره زه اخلم یو سچویشن تاله در کومه کنسپټ او لیکل خو بیا آسان دی مړه 2 ټکه کې د کوم دی خو وګورئ زه جوړوم یو زم سره دی یو بیکر داسې وړوکی قیسه اخلم دا په هر یو لیکویډ کې دا خبره ده ښه دا زم سره اخلی دی مونږه یو لیکویډ ټیک شو او جنرالي مونږ کوم یو لیکویډ اخلو اوبه اخلو چې کوم زم سره صحیح ایزیلی اویلیبل دی باقي هر لیکویډ دپاره دا خبره به صحیح سیم وي په دې دا لیکویډ دی ښه ټوټل دی خو ګورئ او تا ته یوه خبره آلرډي معلومه ده چې پریشر به د ډیپت سره څه کیږي انکریز کیږي په لیکویډ کې به که دا خبره ته نه یاده نو پریشر ان لیکویډز به وګوري یا به لیکویډز پریشر بای آسان فزیکس دا به خامخا سرچ کړي دا به وګوري چې څنګه په لیکویډز کې د هایټ یا د ډیپت سره پریشر انکریز کیږي خو اوس به دلته خو تاسو دا خبره نه کوم چې څنګه انکریز کیږي هغه الرډي ما ویلي دومره به صرف یاد کړي چې په لیکویډ کې به د ډیپت سره چې څومره ښکته راځي نو پریشر به څه کیږي انکریز کیږي به ښه دلته ما هغسې یو ابجکټ سبمرج مې کو په دې لیکویډ کې صحیح ده په دې لیکویډ کې مې ډوب کو اوس ته وګوره د لیکویډ د دې سر نه د دې ځګي نه تر د دې ځي پورې چې دا کم هایټ دی دا دی H1 او د لیکویډ د دې سر نه چې د دې لاندې سر پورې د دې ځي پورې کم هایټ دی دا دی H2 او تا ته الرډي پته ده چې H2 is greater than H1 H2 د H1 نه سره سیوا دی او مونږ ویلي چې څومره ښکته ځي نو پریشر به څه کیږي سیوا کیږي به په دې ځای کې چې کم پریشر دی هغې ته زه وایم P1 او په دې ځای کې چې کم پریشر دی هغې ته زه وایم P2 نو obvious خبره ده چې د دې ځای جوړوالی سیوا دی ډیپت سیوا دی او د دې کم دی نو P2 is greater than P1 په P2 باندې به د P1 نه پریشر صحیح سیوا وي په دې ځای کې و پریشر سیوای او په دې ځای کې و پریشر صحیح کم وي نو دلته چې کم پریشر دی هغه داسې دی او دلته چې کم پریشر دی هغه ښکته دی ټیک شو که نه پریشر زموږ سره سکیلر کوانټټي ده چې یاد ته ګورئ د پریشر ډایرکشن نشته پریشر په څه باندې په پوینټ باندې پریشر په ډایرکشن کې نه ټیک شو خو یو خبره ده چې ګورئ سرفیس ته به همیشه دپاره کم فورس موږ وایو فورس پر یونټ ایریا نو کم یو فورس پرپینډیکولر فورس پر یونټ ایریا اوس موږ وایو د دې ځای کې پریشر سیوا دی د دې ځای کې پریشر کم دی د دې پریشر د ډیفرنس د وجې نه به په دې ابجکټ باندې یو نیټ اپورډ فورس لګي د پریشر د ډیفرنس د وجې نه به په دې ابجکټ باندې یو نیټ اپورډ فورس لګي او دغه اپورډ فورس څه وایي ترست ورته وایي څه ورته وایي ترست ورته وایي دا اپورډ فورس چې کم لګي دې ته به څه وایي ترست ما دا نه دي ویلي چې پورته فورس لګي نو دا فورس به دا باډي بره د ځان څه وړي نه دا قیسې ما نه دي کړي نه مې دا ویلي چې باډي به کاته ځي که باډي به پورته ځي خو ما په زور باندې په دې اوبو کې داسې سبمرج کړه ورومنډله پکې سوري چې کله م پکې سبمرج کړه نو په بر سر باندې به پریشر کم وي او په لاندې باندې به پریشر څه سیوا وي او د هغې ریزن موږ ته معلوم دی ولې به سیوا وي ځکه چې لاندې ډیپت سیوا دی او بره ډیپت کم دی او د ډیپت سره به په لیکویډ کې پریشر څه کیږي سیوا کیږي به چې پریشر سیوا کیږي نو obvious خبره ده چې په دې کې یو پریشر سیوا په دې کې یو پریشر کمی د دې پریشر د ډیفرنس د وجې نه به په دې ابجکټ باندې یو نیټ اپورډ فورس لګي دغه اپورډ فورس څه وایي ترست او وروسته ورته بیا موږ څه وایو نیټ اپورډ چې کوم فورس دی هغې ته موږ وایو بیانډ فورس څه نوم هم وله ورکړو دې ترست فورس له بیانډ فورس هم وله ورکړو څه هم وله ورکړو بیانډ فورس هغه کیسې به باد کې کوو ښه چې اپورډ فورس لګي نو دا به څومره فورس وي دا باډي به له ځان څخه بېرته پورته وړي که نه که باډي ښکته ځي او که نه ځي که پورته ځي که ډوبېږي که نه ډوبېږي دا فورس به خامخا لګي ته یو دومره بال دی راواغسه په اوبو کې ښکته ډوبې نو د لاندې سایډ نه پې سیوا فورس لګي او د پاسه نه پې کم لګي ولې د پاسه په لیکویډ کم دی ډیپت کم دی د لاندې نه څه سیوا دی نو د دې پریشر ډیفرنس د وجې نه به یو نیټ اپورډ فورس لګي او دغه نیټ اپورډ فورس ته څه وایي بیانډ فورس ورته وایي څه ورته وایي بیانډ فورس اوس زه دا خبرې لیکم ښه چې when an object is submerged into a liquid, a net upward
force is acting on the object due to reason یې مونږ وایو ښه net upward force په خو دغه کیږي عمل کوي خو due to the pressure difference at the top and bottom of the object is called buoyant force. ٹھیک شو کنه چې کله مونږه یو object په اوبو کې submerge کو زه اوبه بار بار وایم mean liquid ښه چې ما اوبه ویل نو liquid when an object is submerged into a liquid a net upward force is acting on the body په دې body باندې net upward force action کوي due to وجه څه ده ولې به کوي due to the pressure difference at the top and the bottom of the object او دې force ته څه وایي buoyant force ورته وایي څه ورته وایي buoyant force او دې phenomena ته د لاندې نه چې په دې object باندې دا force لګي دې phenomena ته وایي buoyancy. The phenomena is known as buoyancy. څه ورته وایي دې phenomena ته buoyancy ورته وایي ښه چې یاد یې درته دا net upward force چې کوم دی دې ته څه وایي buoyant force او دې phenomena ته څه وایي buoyancy ورته وایي کومې phenomena ته چې کله هم object ته په اوبو کې ډوب کړي په liquid کې ډوب کړي نو په دې باندې به upward force خامخا لګي خامخا به پرې لګي څومره به هغه کیسې به موږ وروسته کوو خو دا force به پرې خامخا لګي ولې لاندې pressure سیوا دی او د پاسه pressure کم دی د pressure د difference د وجې نه به یو net upward force لګي او دغه net upward force ته به وایو buoyant force او د force د لګېدو د phenomena ته به څه وایو buoyancy به ورته وایو څه به ورته وایو buoyancy. اوس زه داسې وایم چې د buoyant force arises due to the fact that pressure at the bottom of the liquid is greater than the pressure at the top. بس دقه بزم سره دا phenomena وخه نور څومره به buoyant force دا کیسې به وروسته مونږ کوو صرف مونږ وویل چې کله مونږ یو object په liquid کې ډوب کو submerge کو په دې باندې به net upward force لګي که څوک درته وایي چې ولې به پرې لګي نو ځکه چې د پاسه سایډ نه pressure کم وي او لاندې سایډ pressure سیوا وي نو ستا نه به ډایرکټ بل دا کوېشن کېږي چې تا ته څه پته ده چې بره pressure کم دی او لاندې سیوا دی نو ته به ورته وایې به ما ته داسې پته ده چې pressure د depth سره څه کېږي increase کېږي نو دا ځای جوور دی د دې depth سیوا دی د دې depth کم دی نو دا زموږ سره زیات pressure region دی دا کم pressure region دی او موږ ته پته ده د زیات pressure region نه به کم pressure region طرف ته څه کېږي flow کېږي نو دا liquid به flow د دې زیات pressure region نه کم ته کوي due to which یو net upward force به لګي او دغه net upward force ته به څه وایي buoyant force او دې phenomena ته به څه وایو buoyancy به ورته وایو څه به ورته وایو buoyancy. ٹھیک شو net upward force acting on an object when submerged into a liquid due to pressure difference is called buoyant force. نو دا خبر ده چې force ته نو vector quantity ده او direction به همیشه لپاره کم سیټ دی upward وي صحیح ده کنه buoyant force هم سره کم یو force ته buoyant force vector quantity ده او تاسو ته پته ده د ویکټر کوانټیټي څو پراپرټیز دي دوه صرف اسې ستاسو په لیول دوه وایو اصل کې درې ښه میګنیچیوډ به ډایرکشن به او ویکټر الجبره به فالو کوي خو موږ د ایډیشن خبره پکې فی الحال نه کوو میګنیچیوډ به
میګنیچیوډ او میګنیچیوډ به دا موږ په کوم ځای کې اوس وایو چې د دې څومره میګنیچیوډ دی نیکسټ لیکچر مین ارشمیډس پرنسپل او دویم نمبر خبره د دې دا د ډایرکشن نو ډایرکشن به همیشه د پاره کم سیډي اپورډ وي نیټ اپورډ فورس نیټ دا ګورم چې ښکاري کنه تاسو لیکل خپل کوئ نیټ اپورډ فورس دی نو دا به همیشه د پاره په ابجیکټ باندې کم سیټ ته لګي بره به لګي اپورډ به لګي نو دا ستاسو د upthrust او د buoyancy قصه وه او انتهایی اسانه کیلکولیشن پکې نشته صرف دا خبره وه خو ګورې زه په ارشمیډس پرنسپل کې بار دا خبره کوم چې buoyant فورس پې ولګېد buoyancy فینامینا وشوه نو چې دا د ګورې بیا پته چې کله هم ابجیکټ ته په یو لیکوډ کې سبمرج کړي نو په هغې به نیټ اپورډ فورس لګي ولې به لګي ډیو ټو پریشر ډیفرنس د فورس ته به څه وایي buoyant فورس د فینامینا ته به څه وایي buoyancy فورس چونکې ویکټر کوانټټي دا میګنیچیوډ او ډایرکشن به دواړه وي ډایرکشن به همیشه دپاره اپورډ وي او میګنیچیوډ به موږ په نیکسټ لیکچر کې وایو میګنیچیوډ د دې چا فایند کړی ارشمیډس پرنسپل باندې ارشمیډس فایند کړی آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه وي که بیا هم څه قسم مسله وي نو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ